Said Wiqas, Khaybar News. محترم مجاهد صاحب تورهم مسله ډیر زیاته جديده ډیر خلک زی چې کوم افغانان ال تکار روزګار کی اغیل تبندی هم دغه شان په سپین بولدک باندې خلک زی ال تکي کورونه لري خپل خپلوان دلته گیر په دې باندې تاسو آیل پاکستان حکومت سره تاسو په دې باندې سره پتنی وری او دې سره سم چې کوم تیر ورځ د پاکستان د ایسای مشر راغلی او آیا هغه هم په دې مورد راغلی کنه سنور خبره هم شوې مننه باید یادونه وکړو چې په دا وروستیو کې په بندري سیمو کې زموږ د افغانانو ستونزې ډېرې سوې دي خصوصا په چمن کې د پاکستان د بلوچستان ایالت سره او دغسې په تورخم کې زموږ د افغانانو یو ډېر ګڼ تراکم پیښ ده د دې ستونزې د حل لپاره موږ مقررنه غوښتنه وکړه د خپلو لارو نه چې پاکستانی لوری باید دروازه بند نه کړي دغه سه مالونو تم زیان رسیږي او تجارت تم زیان رسیږي او افغانان هم په یو کې مریضان دي مسافر دي مهاجرین دي تګ را تک کوي مقررن موږ به دې مورد باندې پاکستانی چارواکو سره خبرې وکړې د دوی امنیتي کسان تیر ورځ راغلي وو کابل ته یو هیئت راغلی وو خپلې هغه اندېښنې له موږ سره شریک کړي چې دوی په دروازو کې لري دوی یو څو مورد یادول یو داسې په افغانستان کې په دا وروستیو کې زندانونه خلاص شوي دي د دوی د تشویش وړ خلک د باندې راوتلي له زندانونه نو هغه پاکستان خاورې ته زیان رسوي د دې په خاطر دوی دروازه تړلې ده او د اسلامي امارت لخوا نه اطمینان او ډاډ ورکړ شو چې موږ لخوا نه هیچا ته اجازه نشته چې د افغانستان خاوره ستاسې په ضد باندې استعمال کړي دا یوه مورد او دوم دا هم وسول چې په دغه دروازو کې باید یو چک وسي پلټنه وسي که داسې اشخاص وي چې تاسې د راپورونو په اساس هغه پاکستان ته زیان اړي او موږ پرې خبر نه یو چې نوی حالت ته زندانونه خلاص شوي دي یا تاسې مطلوب کسان دلته نه وي خو هغه اوړي خو هغه خو چک کېدلی شي هغه تلاشي کېدلی شي نو دغه مورد نه باید استفاده ونه شي د عامو افغانانو په وړاندې هم دروازه تړل کېږي تجاران هم بند پاتې دي او زموږ مهاجرین وروڼه ځي راځي تګ راتګ کوي مریضان تګ راتګ کوي د دوی په وړاندې باید پرابلم نه وي دا خبره موږ په جدیت سره ورسره شریکه کړې ده د دوی اندېښنې هم اورېدلې دي او د دوی سفر هم په همدې مورد باندې اوسې دوی د افغانستان د فعلا دپاره اندېښنه درلوده تشویش امنیتي تشویش یې درلود هغه موږ رفع کړی ده مدثر ناصری صاحب مدثر یم د اوربل مجلې مسول محترم ستاسو د چین سره تیر هم ډېرې ښې اړیکې وې آیا اوس به چین حکومت ستاسو حکومت په رسمیت وپیژني دویمه پوښتنه د سیپیک پروژې په اړه باندې ستاسو څه نظر ده کلک توضیحات ورکړئ اول خو زموږ اړیکې ان شاء الله له ټولو ګاونډیو هیوادونو سره مثبت اړیکې دي موږ مخکې نه ښې اړیکې تامین کړې دي او د چین هیواد یو مهم هیواد د مخ په وده هیواد د اقتصاد رشد کړی دی په آسیا کې او د دې اقتصادي رشد نه غواړو افغانستان هم مستفید شي دلته پانګونې ته ضرورت لرو بیا باسازۍ ته ضرورت لرو لویې پروژې تر کار لاندې دي په دې کې د چین همکاري حیاتي ده او باید له موږ سره وي موږ دا تاییدوو هم همکاري جلبوو هم او د همدې مسایلو خاطر باید چین موږ په رسمیت هم باید ومني غوښتنه مو دا ده چې زموږ نظام او حکومت او افغانانو سره ښې اړیکې تامین کړي هغه په ډیپلوماتیکه لاره باندې د سفارتخانې له لارې نه ښه تامین تنظیمېدلی شي او د سیفیک پروژه چې کومه ده هغه هم د آسیا دپاره مهمه پروژه ده د ټولې آسیا دپاره ګټوره پروژه ده هغه برخه چې د افغانستان پورې اړه لري موږ به خپل مسؤلیت هم پکې ادا کړو او موږ هم دا د خپل هیواد په ګټه پروژه بولو داسې نورې غټې پروژې هم تر کار لاندې دي چې امنیت ته منتظر وي د موږ ټاپي پروژه ده کاسا زر پروژه ده دوی ټول امنیت ته منتظر وي اوس ټول په تحرک کې راغلي له موږ سره اړیکې کړي چې پروژې په مؤثر ډول باندې د افغانستان له خاورې نه شروع شي او ورسره پټلۍ ده د ریل ګاډی او دغسې ورسره د برق لیګ ده د ګازو پایپ ده دا به له هېواده تیریږي او د هېواد په ګټه به وي او د سیپیک پروژه کوم سرک چې ده حلقوي سرک په آسیا کې دا هم زموږ له خاورې نه تیریږي موږ باید سره همکاري کړو د سنگاپور یو خبریال کوم رسنۍ والا د سنگاپور انس ملک فرام ویون Just a question. We've seen reports that the Taliban have completed consultations on government formation and that they have invited some countries as well. Would you want to confirm these reports or deny? Thank you. Tarjuman Chokstav, sir. Tarjuma Kawalezi.
دوی دا وای چې غنی زنی چې کوم سربراهانی مملکت یا نور هیوادونه دي نو غیته دعوتنامې لګلی شوې نو اې د دې دا مطلب چې تاسو حکومت جوړ شوې دي دا خبر نو کلیګل سوي می هغه به دی هغه مراسم د پاره وسی دی حکومت د اعلان د پاره جوړیږي نو زنی هیوادونه امکان لري زموږ دعوتنامې تللی وي هغه د نظام د جوړېدو د اعلان د پاره وسی هغه ورځ د پاره خلک د بهر نه راسي میلمانه The Norway Rasanay, Norwegian Rasanay. I have a question about the demonstrations over the last days conducted by Afghan women. To your mind, do they have the right to speak their mind and be on the same level on every level in the society today? And will you stop further demonstrations from happening? مرانا دوی وای چې 13 ورځ کابل کې زینو خزو تظاهرات کړي ول د دوی په وړاندې تاسو نظر څه دی آیا دوی په وړاندې په تاسو ودرېږي او یا هم د دوی د حقونو په اړه باندې کوم معلومات راکړي اول خدا وایم چې دغه وسنۍ وضعیت د هیواد نوې له بحران راوتلې حالت ده او نوې موږ د جنگ او بے نظمۍ او ګډوډۍ سره خدا پامانی کړي ده په دې ورځو کې هیله مداله خزو نرو ټوله ټولنو څخه مظاهرې ونسي ځکه تاسو وینئ د کابل په هوایي ډګر کې څو ورځې مخکې ډېر بیروبار و هلته ډېرې بدې امنیتي پیښې وسوې زموږ هیوادوال ضایع شول او وضعیت هم د کنټرول نه وتلی حالت ته لاړ نو که مظاهرې کېږي هم په داسې وخت کې چې حکومت ټولې برخې فعاله نه دي مسؤول و پاسخګو څوک شته نه نو په هغه شکل باندې مظاهرې اثر هم نه کوي نو باید داسې وخت باندې داسې مظاهرې یا غوښتنې تنظیم شي چې حکومت خپل اعلان کړي مسؤول مرجع معلومه وي او خپل سوال مطرح شي او د ښځو مظاهره موږ شاهدانو خو موږ کوشش وکړو چې هغو سره ښه برخورد وسي او کنټرول کړی شي سوزانا جورج واشنگټن پوسټ السلام علیکم Hello there, I have two questions. In Panjshir, you said that you tried to solve the problem there with negotiations, but ultimately you didn't. You cleared the valley militarily. I'm wondering, what message does that send to the world? And also, on the women's protests that turned violent, have you condemned that violence? And if you haven't, would you like to now? مجاهد صاحب د دوی لومړی پوښتنه دا ده چې تاسو ویل چې موږ هڅه وکړله چې پنجشیر له سوله ییزو لارو ونیسو خو داسې ونه شول بلکې هغه د زور له لارې ونیول شو دغه حالات نړۍ ته څه پیغام رسوي او دویمه هم پوښتنه تېره ورځ چې د ښځو کومه لاریون وو په کابل ښار کې د هغوی سره تاوتریخوالی وشو نو تاسو هغه تاوتریخوالی غندی او که نه اول خو د پنجشیر په مورد موږ معلومات ورکړل چې موږ هڅه وکړه په نهایي کې هڅه چې هغه د سوله ییزې لارې نه مسله ستونزه حل شي ولې متاسفانه چې و نه شول بیا افغانان حق لري چې د خپلې جغرافیې د امنیت لپاره چیرې چې تهدیدونه وي تهدید له منځه یوسي دا ټول هیوادونه کوي په ټوله نړۍ کې که چیرې څوک تهدید پیښي نظام ننګوي خلکو ته ستونزې جوړوي هلته نظامي اقدامات د نظامي امنیتي ځواکونه وي دې دپاره چې د هیواد امنیت تامین کړي او د خلکو دپاره امنیت راولي نو موږ نه غواړو چې دلته په هیواد کې مو جزیره جوړه شوې وای او ټوله برخه ټول هیواد یو څه وکړي او یو جزیره بل څه غوښتنې ولري د دې په خاطر موږ عملیات ته مجبور سو او انشاءالله اوس هیواد امن سوی ده جګړه پای ته رسېدلې ده او هغه برخې هم ټولې په امن کې سوي دي او بل د ښځو د تاوتریخوالي په باره کې دومره باید ووایو چې تظاهرات که بې کنټروله کېږي کله کله وضعیت حساس ده باید احتیاط وکړي ښځې او څوک تظاهرات کوي هغوی هم احتیاط وکړي خو په لومړي سر کې زموږ داسې څوک هغو سره مخ شوي وو چې هغه موظف خلک نه وو هغه د یو پوستې ساتونکي وو هغوی سره برخورد شوی وو وروسته موږ اقدام وکړ په هغه کسان هم له غجې نه لرې کړل او په ځای یې بېرته استخباراتي مسؤولین راورسېدل او وضعیت یې کنټرول کړ ښځو ته یې قناعت ورکړ سی سی ټي وي اقبال مجاز محترم ډیر مننه د پنشیر قضیه هم تمامه شوله لکه څنګه تاسو ویل اساسي پښتنه د ځینو ملاقاتونو د چې له ملا صاحب برادر سره کیږي د ملګرو ملتونو د سازمان استازي ځینې نور
اول سمو ذات باندې بحث شو او دوه خبره دا چې نور راتون کې نړۍ مشران بسوږي چې ملاسه برادر او نور د امارات مشران ور سره ګوري مننه اول خدا د ما مخې تاسو ته ویل چې په نړۍ کې یو تحرک د سیمو ګوینو چې ټول هڅه کوي د افغانستان په آبادۍ کې او مرسته کې هڅه وکړي کوشش وکړي همکاري وکړي لکه داسې معلومیږي چې خلک افغانستان امنیت ته منتظر وو نړیوال بشري نهادونه د ملګرو ملتونو اداره او نورې ادارې په نړۍ کې یا هیوادونه هغو ټولو خپل استازي رالیږلي دي موږ د قطري لوړ پوړي استازي شاهدانو راغی دلته په کابل کې زموږ مشرانو سره خبرې وکړې هغو ټول فوکس په دې باندې اوس څه کولی شو مرسته کوی وکړو او هغې میدانونه څرنګه زر فعالولی شو او دلته مرستې څرنګه رارسېدلی شي او عادي حالت ته بیرته څرنګه تللی شو کومه برخه کې کومک وکړو دغسې د مختلفو هیوادونو د ملګرو ملتونو هیئت هم راغلی وو ډېره برخه د وینا د مرستو تمرکز وو او د ځینو نورو هیوادونو استازي هم چې دلته راغلي دي امنیتو مرستې موضوع یې له ځان سره راوړي نو دا د دې پیغام لري چې انشاءالله نړیوال له افغانانو سره همکاري ته دوام ورکوي بشري همکاري او بیا د بیا رغونې په برخه کې همکاري او موږ مطمئن یو چې انشاءالله نور به په افغانستان د نړۍ یو ملګری هیواد پاتې کیږي افغان نیوز به نام خدا براتعلی بهکام هستم از خبرگزاری افغان نیوز مجاهد صاحب در مورد سفر آقای جنرال حمید رئیس ISI پاکستان به کابل میشه تشریح بتین که با چه کسانی از سران امارات دیدار کردن و در چه موارد بحث کردن یکی و دوم تظاهراتی که زنان کردن شما صدایشان را شنیدین و آیا به صدای آنها لبیک خواهید گفت یا خیر تشکر تشکر اول خوب باید بگویم که قبلا گفتم یک هیئت پاکستانی که شاید رئیس استخبارات پاکستان در رأسش قرار داشت و افغانستان آمدن آنها مکررن خواسته بودند که یک ملاقات داشته باشند قبل از این یک ماه ولی ما چون مسئولین ما مصروف بودند برشان اجازه نبود پری روز برشان گفته شد که بیاین آنها با خود تشویش داشتند در مورد امنیت خط دیورند آنها یک تشویشی که عمده ای را که آوردن این بود که افغانستان چون زندان ها نه و اجاز خلاص شده زندانی ها بیرون شدن در او زندان ها افراد هم وجود داشتن که ما حراس داریم که به خاک ما ضرر برسانن یا امنیت ما را تهدید بکنن در این راستا هم موضوعات را آورده بودن با محترم ملا برادر خوند مطرح کردن و ما از طرف ما برشان اطمینان داده شد که خاک افغانستان علیه هیچ کس استعمال نمیشه و کسایی هم اگر گرفتار شوند که علیه کشور پاکستان اقدام میکنن ما وار مهار میکنیم و همچنان خودشان هم باید در خط دوران متوجه امنیت خود هم باشه مسئولیت دارن و موضوع دومی که آورده بود موضوع همکاری بود در بخش های میدان هوایی که ما در کدام میدان میتونیم در میدان های ملکی همکاری را انجام بدیم و در کدام بخش میتونیم با شما همکاری بکنیم از آنها قدردانی شد گفته شد که نظام ساخته شود بعد انشاءالله با شما از همکاریتان استقبال خواهد شد و مشخصا برتان گفته خواهد شد که کدام همکاری داشته باشین موضوع خانم ها را باید بگویم که دین روز خو ما تا نیستیم که آنها را مهار بکنیم خواسته هایشان هم شنیده شد ولی ای که یک ارگان مسئول پاسخگو سوالاتشان جواب داده باشه نشده چون ارگان ها تا حال فعالیت خود آغاز نکردن مسئولین در رأس نیستن از آنها خواسته شد که شما کمی حوصله بکنین زمانی که نظام ساخته میشه ارگان های پاسخگو آغاز به فعالیت میکنن و شما انشاءالله رسیدگی خواهد شد قناة الجزيرة السلام عليكم ورحمة الله بيبور مهدي من قناة الجزيرة سيد ذبيح الله مجاهد لدي سؤالان الأول يتعلق بالجوانب التقنية التي قلتم إنها ما تزال تحول دون الإعلان عن تشكيلة الحكومة بعدما انتهت المشاورات المكثفة ما طبيعة هذه الجوانب التقنية؟ هل يتعلق الأمر بتوزيع حقائب وزارية؟ هل هناك خلافات تريدون التغلب عليها؟ هذا يتعلق بالسؤال الأول أما السؤال الثاني فهو أن هناك هل للأوضاع التي كانت جارية في بانشير قبل سيطرة طالبان عليها كما أعلنتم قبل قليل هل لها ارتباط بتشكيل الحكومة؟ هل أخرت تلك التطورات الإعلان عن تشكيل الحكومة شكرا جزيلا أول خو باید ووایو چې د حکومت جوړونې کار په شدت دوام لري ټول تصمیم گیری خلاصې شوې دي تخنیکی برخه کې موږ
بوختو تخنیکی برخه دی کار باندې او دغه اوازی یا د تشویش چې خدای مکر د اسلامي مرد په صفوف کې اختلاف د موضوع زندیدل داسې نه ده مو کوشش ډیرو کې مشورې جمع کو نظرونه واخلو او تصمیم خکلک ونیسو چې نظام با ثبات من تراسي قوی راسي او اسلامي راسي د خلکو غوښتنه ده کوشش هم دا وکړه نو ان شاء الله اوس په تخنیکی مسائل باندې بوختو د تشویش طرف کېږي حکومت به ان قریب اعلانېږي او دوه خبره د پنچیر مورید باندې باید دا وایي مخکې مو ویل سوسی پنچیر کې یو تعداد کم خلق هغوی اشوب پیل کړی وو او اوس وضعیت عادي شوی ده پنچیر د اسلامي امارت او د افغانستان برخه ګرځېدلې ده جز ګرځېدلی هیچا دپاره له هغې جنه تهدید نسته او د حکومت اعلان پورې هم دې مسلې اړه نه درلوده حکومت جلا موضوع ده چې ان شاء الله تصمیم ګیري نهایي شوې دي تخنیکي ستونزې پاتې دي هغه به حل سي او د پنچیر موضوع جلا یوه ستونزه وه چې هغه هم حل شو الحمدلله دان ٹی وی عارف حیات صد مہربانی مجاہد صاحب دا تاسو چې وای چې موږ ته د بارانی چې کم هیوادونه دي دا موږ سره مرسته وکړي دی وخت کې افغانستان کې اوسه حالات دي خو کوم ګور هغه چې دلته په دې ایشیا کې نور ملکونو لمسه ایډ ورکي یا هغه سره تعاون کې مدد کې نو د دنیا قوانین په هغه باندې لاګو کوي ډېرې خپلې خبرې پې مني نو آیا تاسو د هغوی د خبرو منلو ته تیار د هغوی دغه خبرو منلو ته تاسو تیار به یې هغوی چې څومره لکه اروپایي نور ملکونه دي هغوی چې زموږ د ترډ ورلډ کنټریز له څومره امداد ورکوي یا ستاون کوي نو ډېر هغوی منې خپل قوانین خپلې خبرې پې مني نو که تاسو هم د هغوی نه مرسته غواړئ نو د هغوی قوانین خبرې تاسو بیا منئ هغوی سره رابطه کولو کې اسلامي امارت یو دریز لري ټول نړۍ ته اعلانوي هغه داسې که نړۍ باید له موږ سره بېلایوزه مرستې وکړي او په بشري مرسته کې د بشري روحیې په اساس باندې مرستې وکړي مشروطې مرستې موږ د چا هم نه منو که څوک مرستې په دې قیمت له موږ سره کوي چې دلته به په افغانستان کې مداخله کوي یا به زموږ په نظام کې ترنګوالی د دوی په تصمیم باندې وي یا به موږ له دوی نه مشوره او نظر اخلو دا رقم مرستې افغانان نه مني په همدې باندې زموږ دا شل کاله جنگ روان و چې افغانستان یو مستقل هیواد ده د هیڅ هیواد مداخله په خپلو سیاسي امورو کې نه مني په خپلو داخلي امورو کې نه مني له نورو هیوادونو نه هم دا غواړو چې غوښتنې ونه کړي او فعلا د پاره کومې د مرستې اعلانونه چې هیوادونو کړي دي هغه صرف بشري مرستې اعلان کړي دوا د خوراکي مواد دي او اقتصادي مرستې برخه کې هم خپل امنیت غوښتی که دوی پانګونه په افغانستان کې کوي د دوی د امنیت تضمین باید ورکړ شي او دا افغانان مسؤلیت لري چې د پانګونکو لپاره امن فضا جوړه کړي او اطمینان ورکړي تلویزیون یک فرشاد تلویزیون یک مجاهد صاحب سلام فرشاد دوریوش هستم از تلویزیون یک بیشتر مردم نگران از این هستند که با اعلام حکومت جدید بیرق آینده سرنوشتش چی میشه و اینکه سرود ملی تغییر میکنه یا خیر میشه در این مورد کمی معلومات بدین تشکر در این مورد باید بگویم که این جزئیات است زمانی که نظام ما داشته باشیم ارگان های تصمیم گیر به وجود بیا ملت هم مشوره خواهد کرد ملت هم با حکومت همراه و هم نوا خواهد بود تمام جزئیات زیر بحث گرفته خواهد شد و ما باز انشاءالله میتونیم راه های حل برش پیدا کنیم این مسائل یکی هم قابل از این نیست که خدای نخواسته ما را به بحران ببره یا امنیت نباشه ایجا یا خدای نخواسته به مردم افغانستان تشویش ایجاد شود همه پرابلم ها حل میشه جزئیات است که انشاءالله حکومت پاسخگو به میان بیا تمام جزئیات را حل خواهد کرد تولو نیوز زه عبدالله حمیم یم تولو نیوز خبریال مجاهد صاحب زما لومړنۍ پوښتنه د فهیم دشتي د وژنې په اړه باندې ده چې څنګه ووژل سو او د دې تر څنګ څو ورځې کېږي چې د مزارې د هوایي ډګر څخه شپږ پروازونه ګرځول شوي دي تاسو مخکې مو ویلي هغه کسان چې هغوی رسمي اسناد ولري کولای شي چې له هیواد څخه ووځي ولې دا کسان راګرځول شوي دي او د دې تر څنګ د دولتي کسانو د ماشونو مسله څنګه ده ځکه ډېر خلک تشویش لري په دې اړه باندې او مرکزی بانک مخکې د افغانۍ د قیمت د پورته کولو په خاطر دوی هر هفته یا په میاشت کې دوی ډالر بازار ته راایستله دا ډالر به اوس څنګه سي او د دې تر څنګ د برېښنا شرکت
په کال کې 250 میلیونو ډالرو برک د نورو هیوادو څخه افغانستان ته اخیستی، اوس به څنګه سي دا پیسې به تاسو له کومه؟ متاسفانه زه تاسو یو سوال ته ځواب ویلی سم. دلته بیروبار ډېر ده، ورونه ډېر سوالونه کوي. تاسو د فهیم دشتي په باره کې وویلې، موږ هم خبر ترلاسه کړ چې هغه وزل شوی ده، خو هغه وزله ماته ښکاري کوم داخلي موضوع شوې ده. قضیه داسې موږ ته رسېدلې ده چې یو تعداد د قومندان صاحب جرأت په نامه ته څوک جهادي قومندان ده، هغه غوښتل چې د اسلامي امارت سره خبرو کې توافق ته ورسیږي او د امارت بیرغ یې پورته کړی ده. یو بل قومندان هلته د ګلایدر په نامه و، هغه برخورد سره کړی، برید یې پرې کړی. د دوی تر مابین سه جنګ شوی ده. بیا هلته کوم کسان چې مشرانو هغو فهیم دشتي و یو بل څوک هم نوم اخیستل شوی چې دوی دواړه د میانجیګري لپاره لیږلي وو. کله چې هلته میانجیګري ته تللي وو نو نه پوهېږم د قومندان جرأت کسانو دوی ویستلي دي، وزلي دي، او که د ګلایدر نفر ویستلي. خپل منځي منازع وه، په جګړه کې نه ده وزل شوی، خپل منځ کې دوی یو پېښه شوی. او دولتي ماشونو په اړه هم کله شته؟ ماشونه ان شاء الله ادا کیږي، ټول ماشونه به ادا شي، خو موږ باید دې ته صبر وکړو، نظام جوړ شي او د ټولو حکومتي مامورینو معاشات باید ادا شي. هغه دای د حکومت باندې دې دپاره به لارې چارې وي. او یو شی بل ووایو چې موږ اوس جګړهییز مصرف نه لرو، جګړه باندې ډېر لوی مصرف کېده، د دولتي معاشاتو مصارف ډېر نه دي. حتی د هېواد رغونه ان شاء الله کره کره سه شروع کړو، په خپله سرمایه باندې آبادولی شو. لویه ستونزه د جګړې وه او د دواړو خواوو مصرف چې کېده د افغانانو اقتصاد کې خرابېده. کابل نیوز. سلام علیکم مجاهد صاحب، زه جعفر فیصل یم، د کابل نیوز خبریال. مجاهد صاحب، د راتلونکي نظام په اړه ویل کېږي چې امیرالمؤمنین به یې په راس کې وي، هیله کوم په دې اړه معلومات راکوي. آیا راتلونکی نظام به د امارات په چوکاټ کې وي، بیا ځل د امارات احیا کېږي یا کومل څه؟ مننه. دې مورد باندې ما مخکې ویل چې باید انتظار وکړو، جزئیات وروسته د باندې نه لرو، انتظار باید وکړو. کله چې اعلان وشي ټول جزئیات او مشخصات به معلوم شي او موږ تاسې به بیا واورو ان شاء الله. سلطانی ترکی خبری آژانس. بسیار زیاد تشکر مجاهد صاحب. یک تعداد از کسا شکایت دارن که در چک پوینت ها یا در تلاشی موبایل هایشان چک میشه. به نظرتون این فاصله بین مردم و امارت اسلامی ایجاد نمیشه؟ تشکر میکنم. ما با شدت مخالف ازی هستیم که موبایل های کس چک شود. موبایل حریم شخصی افراد است، مثل خانه، مثل یک اتاق شخصی کس، او رو کسی نمیتونه چک کنه. ما هم خبرای رو به دست آوردیم، جدی پیگیری کردیم، تعداد را یافتیم، همه اشخاص را که تلفن های مردم چک میکنند به کدام هدف و گرفتار شدن، به قماندانی امنیه فرستاده شدن. این قضیه 3 روز پیش رخ داده بود، یک یا دو جای رخ داده بود، ما جلوگیری کردیم. و نیروهای امارات اسلامی اجازه نیست که بدون اجازه مسئولین و اشد ضرورت تلفنی کسی را چک بکنن و سر به خود دست روی سرک تلفن ها را چک بکنن، به هیچ کسی اجازه نیست. فرانسه ملی تلویزیون. شکیب احمد صاحب سنم لري د فرانسې ملي تلویزیون و. شکیب احمد په نامه ده، هندي رسنۍ ده. هندي خیلی تشکر مجاهد صاحب. ما شکیب نظری هستم از تایمز ناو. چند پرسش داشتم، از جمله که آقای هیبت الله آخوندزاده کجا است؟ آیا حیات است یا خیر؟ در کنار از این کشورهای اروپایی و انگلیس اعلام کردند که ما حکومت طالبان را به رسمیت نمی‌شناسیم. واکنش شما و آمدن یکی از افراد نزدیک القاعده به نام امین الحق در ولایت ننگرهار، این چگونه تأثیرات را میتونه در روابط حکومت آینده که شما اعلان میکنیم با کشورهای جهان داشته باشه؟ تشکر. اول باید بگم که امیرالمومنین شیخ هیبت الله اخوندزاده صاحب حیات هستند ان شاء الله. ان قریب ما و شما او را مشاهده خواهد کردیم از طریقایی که لازم است و اطمینان میتیم که او حیات هستند و در سر کار خود هستند، کنترل تمام وضعیت به دست دارن. و مسئله دوم که موضوع رسمیت شناختن است، ما به تمام دنیا اعلام میکنیم که افغانستان حق داره که با رسمیت شناخته شود و حکومتش و نظامی که جا به وجود میاد، چون این حق افغان ها است. و اگر آنها کدام تشویشی داشته باشند، ملاحظاتی داشته باشند در مورد افغانستان یا در مورد نظام،
از طریق دیپلماتیک و سفارتخانه های خود آسانتر میتونن او را حل بکنن با بحران دیگر نروند. خواهش مهمی است که همه مملکت ها باید با ما دست دوستی دراز بکنند در عرصه دیپلماتیک و موضوعات سفارتخانه های خود را حل بسازند، سفارتخانه های خود را فعال بسازند و آغاز به فعالیت بکنند. ما تماس خوب با تمام دنیا می خواهیم، از او جمله لندن و کشورهای دیگر. زهرا نبی. سلام مجاهد صاحب، شما در مورد تمام موضوع صحبت کردین اما در مورد وضعیت زنان کاملا مبهم است، هیچ چیزی نگفتین. آیا این مشخص میکنه که زنان جز انسانهای کشور محسوب نمیشن و همچنان شما میبینین که در تلویزیون ملی هیچ زن اجازه داده نشده که به کار خود برگردن؟ آیا حتی این چراغ سبز از طرف امارات یا دولت طالبان یا خود نظام طالبان برای زنان در آینده مشخص نشده؟ میشه در این مورد صحبت کنین؟ بله، زنها جزء مهم از جامعه ماست و انشاءالله برای فعالیت آنها زمینه مساعد خواهد شد و ما شما ایرم درک میکنیم که جامعه افغانی یک جامعه مسلمان است و به خاطر پیاده ساختن احکام شرعی بسیار قربانی داده شده، این ملت بسیار زجر دیده. ما حقوق بانوان و خانمان را انشاءالله تأمین میکنیم در چارچوب شریعت اسلامی و ای که نظام ساخته میشه باید برشان لایحه عمل و طرز عمل مناسب باشه. باز خانم ها در عرصه‌هایی که شریعت اسلامی برشان اجازه داده و فعالیت دارن برشان زمینه مساعد خواهد شد، ما اطمینان میتیم. همین حال هم در صحت عامه تمام خانم ها به فعالیت خود آغاز کردن، میان در تعلیم و تربیت تحصیلات عالی به کار را آغاز کردن، بخشای دیگر هم احیا میشه یک به یک و بعد از اینکه نظم برشان ساخته شوه. ما نگران از این هستیم که امنیت خانم‌ها از لحاظ فیزیکی و روحی باید مطمئن ساخته شود، ترانسپورتشان مطمئن ساخته شود، آمدن رفتنشان باید دوایر و نظمشان در دوایر هم منظم شود، بعد انشاءالله اجازه کار و فعالیت خواهد داشتن، اطمینان میتیم برشون. صابر ایوب، قنات العربی، لندن. صابر ایوب استا. صابر أيوب بالتلفزيون العربي. سؤالي عن هل حدثت بالفعل انتهاكات في بنشير هذه الأيام خاصة للمدنيين من غير المقاتلين كما تقول عدة أطراف؟ اليوم إيران قالت أو دعت إلى أنها تدعو إلى الحفاظ على الحقوق، حقوق أهل بنشير. كذلك سؤالي الثاني، هنالك عفو سياسي من الحركة على جميع رموز النظام السابق، هل سيكون ذلك مشمولا أيضا بعفو اقتصادي أو مالي، علما بأن العديد منهم هربوا أموال إلى الخارج بحسب بعض المعلومات؟ موږ مخکې وویل چې پنچیر وضعیت انشاءالله اوس کنټرول ده، هلته اوس هیڅ جګړه موږ نه لرو. پنچیر نور امن ده، زموږ ځواکونه د پنچیر هرې برخې ته رسېدلي دي، اطمینان حاصل ده چې هیڅ ستونزه نه ده پاتې، او که څه کسان چې تښتېدلي دي د هغوی تعقیب هم روان ده. او بل عفو هم شته، د اسلامي امارت لخوا نه عفو سوی، که څوک د عفو نه استفاده وکړي اوس هم عفو، سیاسي عفو هم شته، اقتصادي عفو هم شته. دوی کولی شي چې خپل عادي ژوند غوره کړي، خپل مالونه د هغو متملکاتو چې کوم دي د هغو چښتنان شي، عادي ژوند وکړي، کابل کې ژوند کړي، کوم ولایت کې ژوند کړي، اوس هم لا دوی فرصت لري. موږ د بحران غوښتونکي نه یو، د بحران له منځه وړونکي حل کوونکي یو. هیله مو دا ده چې نور څوک جګړې ته زړه ښه نه کړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.